دا کار وسټارټ کوو د جاوا سکرپټ کې چې زموږ ټاسک به دی چې دلته کې کم یوزر څه سلیکشن وکړو ټیک شوه د هغه سلیکشن نه پس په دا ټوټل چې دی دا به کاونټ کېږي ټیک شوه نو دې لپاره به موږ په جاوا سکرپټ کې کوډینګ کوو لږ ډېر کار به په جاوا سکرپټ کې راځي او هغه به زه داسې وکړم چې دا کم انپوټ چې دی ټیسټس ټیک شوه دې ته به ما یو آی ډي هم سپیسیفای کړي ټیسټس ټیک شوه نو په دې باندې به زه د دې دغه کومه کم کار چې دی هغه به په دې باندې کېږي اوس به زه داسې کار وکړم چې دا جاوا سکرپټ کوډ زه په دې شته فایل کې هم لیکلی شم خو زما سره چې کوم مین جاوا سکرپټ فایل دی زه په هغې کې ولیکم او دې فارم له به زه دلته کې یو نوم ورکړم کلاس پورته زه ایډ کړم کلاس هم ایډ کولی شم آی ډي هم ایډ کولی شم د دې به یې پی ای ټي آی ای ان پیشنټ ایډ فارم ټیک شوه پیشنټ ایډ فارم دا ورته ما نوم ورکولی له موږ په دې کې دلته کې دا دغه ایډ کو ټیک شوه پیشنټ فارم دپاره دلته کې یو کلاس دا به زموږ په کارېږي جاوا سکرپټ کې ټیک شوه نو دلته کې جاوا سکرپټ دلته کې آی ډي ورسره هم زه ایډ کولی شم آی ډي باندې هم ټارګېټ کولی شم خو ما ورته جاوا سکرپټ ایډ کړو ټیک شوه دلته کې پکې دا دلته کې پکې زه جاوا سکرپټ کې یو فایل ایډ کړم مین ډاټ جی ایس ټیک شوه دا به زما مین فایل وي ټیک شوه او یا که زه فرض که په دې کې یو فایل ایډ کړم صرف د دې پیشنټ د هغه لپاره او صرف یې په دې فایل کې انکلوډ کړم نو داسې هم زه کولی شم ټیک ته زه مین ډاټ جی ایس ایډ کړم او په دې کې به زه خپل کوډ ولیکم زه جی کویري په تھرو هم کولی شم زما په پروجیکټ کې الریډي جی کویري انکلوډ ده ټیک شوه خو زه به یې په دغه کې وکړم په جاوا سکرپټ کې وکړم ګورو چې په څه کې مو وکړو مې بي زه جاوا سکرپټ کې وکړم صحیح شوه او دلته کې دا فایل چې دی دا په دې کې زه انکلوډ کړم خپل فایل د ټولو په لاست کې دلته سکرپټ او دلته کې به زه دې ته ولیکم سلیش ایسټس سلیش JavaScript /main .js ٹھیک شو دا فایل ما انکلوډ کړو دلته کې به زه ولیکم چې hello world ٹھیک شو او که زه اوس دا پیج ریفریش کړم دا سایډ بار به زه کولاو کړم دا به زه کوم ریفریش نو دلته کې hello world نه راځي که دا د کنټرول شفټ آر ریفریش وکړم نو اوس پکې راغی کنټرول شفټ آر کنټرول ځکه چې دی کې هغه زړه ډېډه سیو شوی و دی چې ما ریفریش کړو نو کیشې چې دی که نه د دې نه کلیر شوه او بیا د کوم ډیټا چې دا هغه ماته ډسپلی شو ټیک شو هیلو ورلډ زه په دې کې وین دا فنکشن زمانه په مخه هېرېږي زه به دلته کې چیټ جي پی ټي نه تپوس وکړم رن جاوا سکرپټ وین window is document is loaded successfully اصل کې دا دې لپاره چې زما دا کوډ چې دی د اول پوره دغه شي برابر رنګ شي که نه او د هغې نه پس بیا زما کوډ چې دی که نه هغه به اکزیکیوټ کېږي مطلب چې کله لوډینګ کوي نو په اوله کې نه خیر دا چونکې ما فوټر کې ایډ کړی دی نو دی به رن کېږي هم نه خو دا ورته صرف د دې دپاره ایډ کوم رن جاواسکرپټ کوم ډاکومنټ از لوډډ مطلب زما دا کوم ډاکومنټ پیج چې دی دا اول لوډ شي د هغې نه پس بیا دا دغه رن کېږي که دا زه اوس ریفریش کړم نو ډاکومنټ از لوډډ سکسسفولي الریډي چې دا هم په دغه کې کېږي ټیک شو لاست کې اکزیکیوټ کېږي دلته کې به زه دغه کم ډالر انپوټ په زه ټارګېټ کړم یا پیش ټیسټس انپوټ ټیک شو ساري دې کې خو ډالر د ضرورت نشته ویریبل ټیسټس انپوټ ما راواغستو ټیک شو او ډاکومنټ ډاټ کویري سلیکټر به زه ولیکم دا اوس جاوا سکرپټ که تاسو جاوا سکرپټ کې ایکسپیرینس وي نو تاسو په دې پوهیږئ که نه نو په دې باندې بیا تاسو نه پوهیږئ چې دا داسې لیکم اوس زه دا لیکم چې دا کم فایل چې دی په دې کې زه دا دغه ټارګېټ کوم ټیک شوه دا کلاس نیم دی او دلته کې بیا دا کم انپوټ چې دی دا انپوټ ټیسټس زه دا ټارګېټ کوم ټیک شو په دې آی ډي باندې دا به زه داسې ټارګېټ کوم چې ډاکومنټ ډاټ کویري سلیکټر مطلب دا چې زه په خپل ډاکومنټ کې یو آیټم سلیکټ کوم ډاټ مور سره زه کولی کلاس مونږ الریډي ویلی دی کلاس په ډاټ ریپرزینټ کېږي او بیا په دې کلاس کې دننه څنګه چې مونږ سی ایس ایس کې یو آیټم ټارګېټ کوو چې په دې کې دننه ټیسټس آی ډي کوم ځای یوز شوي ټیک شوه ټي ای اس ټي ایس ټیک شوه دغه به په دې کې راشي او که دا اوس کنسول ډاټ لاګ مطلب دا چې دی ماته په آوټپوټ کې دلته کې پرنټ کړي دا دی کنسول په دې ځای کې ټیک شوه انسپیکټ کې نو کې دا کنسول په دې کې دی ماته دا پرنټ کوي زه به دلته کې به اول زه ولیکم چې کنسول ډاټ کلیر چې ماته به کې دا اضافي کم اپشنز چې دلته کې دا نور ایررز راځي چې دا نه راځي ټیک ده ماته او دلته کې کنسول ډاټ لاګ کې به زه ولیکم چې ټیسټ انپوټ
ټیسټس انپوټ ټیک شو چې دا زه اوس ریفرش کم نو دلته کې دا آپشن چې کوم دی ډاکومنټ از لوډډ سکسسفولي دا خو اولډ دی که دا زه کنټرول شفټ آر نو هغه زړه ډیټا چې راغله کنسول واز کلیر او نل ځکه دی چې د هغه پیج ما نه دی اوپن کړی هغه پیج چې دی دلته دی دا به زه دلته کې انسپیکټ کم ټیک ده او دا به زه لږ غټ کم او دلته کې که دا ریفرش کم پیج نو هغه آپشن چې دی دا راغی ټیک شوه دا دی کنسول په هغه کې چې څه آپشنز وو هغه ټول چې دي دلته کې راغلل صحیح ده دا پوره آپشن په هغه آپشن کې دننه دا ویلیوز سلیکټ شوي دي ټیک ده نو اوس زه داسې کار کوم چې کله دې کې چینج راځي ټیک شو زه به یم چې دا فنکشن به الرن کېږي چې کله په دې ویلیو کې څه چینج راشي ټیک ده نو زه به دې ته یو ایونټ لیسنر ایډ کړم ډاکومنټ ایونټ لیسنر کار دی چې څه چینج په دې دغه کې کېږي یو پیج کې په یو خاص آیټم ځای چې څه چینج کېږي نو اله دې هغه رن کېږي د هغې لپاره زه په دې ټیسټ باندې یو ایونټ لیسنر ایډ کوم چې کله په دې کې څه چینج کېږي نو دا فنکشن به رن کېږي ډاکومنټ ډاټ ایډ ایونټ لیسنر ټیک شوه آن چینج یا چینج آی تھنک وګورم چې دا د ایونټ څه دی چینج ټیک شوه چې کله په دې کې څه چینج کېږي نو یو فنکشن به رن کېږي دا کار به کېږي ټیک شوه دا په اوس په جاواسکرپټ کې فنکشن ما ولیکو او فنکشن به رن کېږي انپوټ ویلیو چې دا هغه اصل کې دی دا چینج کوي زه به داسې کار وکړم چې په دې کې به کنسول ډاټ لاګ وکړم ټیک شوه زه پلان کوم چې ډیټا چینجډ زه صرف ګورم چې زه کم کله زما په دغه کې چینج راشي کنټرول شفټ آر به زه دا ریفرش کوم ټیک ده چې زما دا دغه صحیح ریفرش کېږي اوس چې زه کله په دې کې چینج کوم نو ډیټا چینج دوه مې سلیکټ کړل ډیټا چینج درې مې سلیکټ کړل ډیټا چینج دغه فنکشن درې پیرې رن شو مطلب دا فنکشن چې دا برابر کار کوي صحیح ده اوس به زه داسې کار وکړم په دې نه به زه ویلیو راخلم هغه به زه دلته کې ولیکم چې ډاکومنټ ډاټ کویري داسې به ولیکم چې کانسټ ډیټا یا به زه دلته کې ولیکم دا ډیټا چې د ریفرش به کم کنسول ډاټ لاګ او په کنسول کې به زه داسې کار وکړم چې دا به زه واخلم input tests input dot value ٹھیک شو چې دا زه ریفرش کم نو زه دا ختم کم دا کوډ چې ما کوم لیکلی دا به زه ختم کم او کنټرول شفټ آر به زه دا ریفرش کم اوس چې په دې کې څه چینج کوم 4 ټیک ده اوس اصل کې په دې کې دی ما ته کومه انپوټ چې زه سلیکټ کوم دی صرف ما ته هغه انپوټ ښایي صحیح ده اوس په زه داسې کار کول غواړم چې ما تر اوسه پورې دا کار وکړو چې دا یو جاواسکرپټ کوډ مې ایډ کړو چې په دې باندې ما انپوټ ټارګټ کړو چې کله په دې کې چینج کېږي نو بیا هغه چینج باندې دا فنکشن چې دی رن کېږي اوس زه دا کار کول غواړم چې په دې انپوټ کې کم کم سلیکټ شوي هغه به زه جاواسکرپټ په تھرو باندې سلیکشن کوم ټیک ده که زه دا انپوټ صرف لاګ آوټ کم یا ما ته دلته کې څه شو کوي ریفرش کم دی به صرف دغه انپوټ آی تھنک شو کوي صحیح ده اوس په دې کې که زه وګورم چې سلیکټډ پکې کم کمي ټیک ده که زه به اوس دا کار کوم د چیټ جی پی ټي نه په دې کې هیلپ واخلم چې په دې کې ما ته سلیکټډ چې کم دی سلیکټډ ډیټا ما ته وښایه get selected items in array ٹھیک ده دا به زه چیټ جی پی ټي نه اوس تپوس وکړم په دلته کې ماله سجیشن در راکړو نو هغه به زه یوز کړم ډاټ فرام selected options input dot selected options به زه کنسول کې وګورم چې په دې کې څه ډیټا شته که نه نو هلته کې تلو ته ضرورت نشته هلته کې ماله سجیشن راکړو هغه زه دا دغه کولی شم array from tests input چې کوم دی که نه selected options په دې باندې یو دغه موجود دی چې د هغې نه ما ته الریډي راځي نو که زه لکه دا selected options وګورم چې په دې کې ما ته څه راځي ټیک شوه دا چې دی HTML کلیکشن دی ټیک ده خو دا HTML کلیکشن چې دی زه هلته کې array ته کنورټ کړم په دې فنکشن باندې نو زه به دلته کې ولیکم چې const selected tests is equal to
دې ایرې کې به زما سره هغه ټول ټیسټونه راشي ټیک شوه چې کم کم سلیکټډ دي په دې کې به ټول ټیسټونه راشي چې کم سلیکټ دي اوس به زه داسې کار وکړم چې دې ته به زه یو کسټم اټریبیوټ ایډ کړم او هغې دپاره به زه د دې دغه نه لږ هیلپ واخلم چیټ جی پی ټي ځکه ما نه هغه سینټکس هېر شوی دی how to get custom attribute from HTML in JavaScript دې به ماله د دې ریسپانس راکړي چې زه یو کسټم اټریبیوټ چې دی په دې کې زه څنګه ایډ کولی شم ټیک ده ډیټا ډیش کسټم اټریبیوټ ډیټا په نوم باندې اول کې به ورسره زه ډیټا ولګوم او بیا پسه ګیټ اټریبیوټ باندې چې دی هغه د هغې څه ډیټا چې زه راغستی شم دا ما د دې لپاره وکتو چې دلته کې کمپرایز چې دی آپشن کې دې ته ما ویلیو پاس کړی ټیک شو چې دې ویلیو دا ده په دې سره به ورته دلته کې یو پاس کم ډیټا یو کسټم اټریبیوټ زه جوړم ډیټا ډیش PRICE پرایس از ایکول ټو او دلته کې به په دې کې زه دې ته پرایس ولیکم ټیک شوه چې دې څه پرایس وي هغه به زما په کار په جاواسکرپټ کې ځکه چې زه ټوټل کالکولیټ کول که نه د دې نو ایکو ډالر ټیسټ او دلته کې دا که زه داسې په جدا جدا لاین کې ورسره آپشن وښایم دا به برابر وي ټیک ده ټیسټ او ټیسټ کې به زه ولیکم چې د دې PRICE پرایس ټیک شوه نو دې کوم پرایس چې دی هغه په آپشن کې د یو ډیټا اټریبیوټ چې دی پرایس پر راغی ټیک ده اوس که دا زه په خپل جاواسکرپټ کوډ راخلم نو هغه به زه داسې راغستی شم اوس په دې باندې زه یو لوپ چلوم ټیک شوه په دې باندې به زه لوپ چلوم دپاره د دې چې کم آیټمس چې دي په دې آیټم کې زه به دې کې ولیکم چې لوپ تھرو آیټمس ما دا کوډ ولیکو کوډ کې ما دا کار وکړو چې ټوټل چې دی دا یو ویریبل مو واغستو ټوټل اوله کې 0 ټیک شوه بیا به دلته کې چې کوم دی د هغه انپوټ نه ما په ایرې کې ټول آیټمز راواغستل د هغې ټوټل کمپرایز چې دی هغه مې راواغستو ټیک شوه او بیا مې په هغې باندې لوپ وچلو ټیک شوه فار آی آف سلیکټډ ټیسټ مطلب دا چې څونه ټیسټونه دي د هغې ټول لپاره به دا لوپ چلیږي صحیح ده لوپ چلیږي نو اوس په دې کې لیټ پرایس از ایکول ټو د هغې څه پرایس چې دی که نه ما دلته کې ولیکو ټیک شوه پرایس پکې راوغستی شي پارس انټ او د ډیټا ویریبل چې کوم دی پارس نو پرایس چې کوم دی د دې اټریبیوټ چې ورته ما اساین کړو دی به د هغې هغه ډیټا فنکشن په تھرو باندې د هغې پرایس راوالي که پرایس از ناٹ نمبر مطلب دا چې کله دا پرایس کې نمبر ویلیو پرته د نمبر نه علاوه بل څه نه پرته نو د ټوټل سره به د دې ویلیو جمع کړي ټوټل پلس از ایکول ټو پرایس مطلب دا چې په ټوټل کې څه ویلیو ده هغه به راوالي د هغې سره به دا جمع کړي ټیک شوه بل به دی داسې کار وکړي چې کنسول لاګ بیا ماته د په کنسول کې دلته کې هغه ډیټا پرنټ کوي چې په ټوټل کې ویلیو سره راغله دا زه اوس ریفریش کړم او زه اوس دلته کې راغلم نو 200 دلته کې ماته دا 200 چې دی دا شو کېږي ټیک شوه زه ورسره دا بل سلیکټ کوم 600 شو دا مې ورسره بل سلیکټ کړو دا به شي 650 دا 400 والا مې لرې کوم دی به شي 250 نو هغه ویلیو چې دی کلکولیشن کوي برابر ټیک ده اوس دلته کې په کنسول کې دې د شو کولو سره ضرورت نشته خو دې کم ټوټل چې دی ماله راکوي ټوټل ویلیو په دې ځای کې دی راکوي ټیک شوه اوس په زه داسې کار کوم چې دا ټوټل ویلیو به زه په دې ځای کې شو کوم دلته کې دا کم ټوټل چې ما لیکلی په دې ځای کې ټیک ده په دې کې به زه لیکم چې کلاس دې له به زه یو نوم ورکړم یا آی ډي به ورله ورکړم آی ډي هم صحیح ده دې له به زه ورله ورکړم چې ټوټل اماونټ ټیک شوه ټوټل اماونټ چې دی دا دی او په دې کې به زه داسې کار وکړم چې دلته به اوس په دې فایل کې یو ما دلته کې دا ټارګټ کړو یو به دلته کې زه په جاواسکرپټ کې ځان راواخلم ویر ټوټل اماونټ is equal to document dot get element by id get element by id ټیک شو id په تھرو باندې زه دا راځم چې د کم element total amount id وا خو دا total amount چې دی دا په دې فارم کې دننه دی زه دې سیم صحیح د total amount برابر دی ټیک ده نو اوس په چې کله دا total price calculate شي نو په دې لوپ کې به ورسره سره کې لوپ نه بلکې دې لوپ نه بهر چې کله دا سلیکشن کوي که نه نو زه به دلته کې دا فیلډ چې دی په فیلډ کې به هغه ویلیو ایډ کړم ټیک شوه نو زه به ولیکم چې ټوټل اماونټ ډاټ ویلیو inner dot text inner text
از ایکوال ټو او دې کې به زه ورته ولیکم چې ټوټل ټیک شوه په دې ټوټل کې چې څه ویلیو راځي هغه به ماته دلته کې شو کېږي اوس په زه داسې کار وکړم بای ډیفالټ په دې ځای کې هم زه ولیکم چې 0 ټیک شوه اوس که راځه دغه ریفریش کړم دلته کې 0 دی کله ما سلیکشن وکړو په کار ده چې دا اپډیټ شي دی نه اپډیټ کېږي دا ښه ټیک شو دا پیج به زه ریفریش کړم دا زه هارډ ریفریش کړم که نه نو هله به دغه شي ټیک شوه 200 300 1100 1150 واپس 600 200 نو مطلب هغه ټوټل ویلیو چې د ماته شو کېږي دلته اوس نیکسټ کار دلته کې دا دی چې ډسکاونټ دلته کې ډسکاونټ زه دله څونه روپۍ ورکولی شم هغه کنډیشن تاسو باندې ډیپینډ کوي د بزنس باندې ډیپینډ کوي چې هغه ډسکاونټ ویلیو څونه ایښودل غواړي صحیح شوه خو زه به په دې کې ډسکاونټ دونه ولیکم چې ډسکاونټ چې دا کم پرایس دی د دې نه سیوا ډسکاونټ نشي کولی که تاسو پکې دا کنډیشن ایډ کوئ نو دا هم تاسو په جاوا سکرپټ په تھرو باندې ایډ کولی شئ دلته کې زه په دې کې یو بل دغه ولیکم داسې ډاکومنټ ډاټ کویري سلیکټر سوري ما ډاکومنټ ډاټ ایډ ایونټ لسنر دا اصل کې ټیسټ انپوټ باندې پکار دی ټیسټ انپوټ ډاټ ایډ ایونټ لسنر ځکه چې دا به ډاکومنټ باندې ما ایډ کو که نه چې زه په کوم ځای کې هم چینج کوم نو مطلب هغه چې دی دا فنکشن باندې ایکزیکیوټ کېدو اوس په صرف په دې انپوټ باندې دا ایکزیکیوټ کېږي صحیح ده او که زه د دې پیج نه لاړ شم بل پیج ته کنسول نه ما ایدر دا کنسول ډاټ کلیر دا به زه اوس لرې کړم دا په کار دی دپاره ښه دی که فرض کړل دی کې څه نه څه چینج کېږي نو چې دا به زه ریفریش کړم ټیک ده نو لیکم ایررز چې دی هغه شو کېږي د دې دپاره ښیي چې ډیبګینګ کې فرض کړه سره هغوی نو هاتې مونږ لره کوو ټیک شو نو ټوټل وشو نیکسټ ویډیو کې که فرض کړه تاسو به ډسکاونټ باندې یو کنډیشن لګول غواړئ چې یاره د ټوټل نه سیوا ډسکاونټ به کې نه ایډ کېږي نو هغه هم تاسو جاوا سکرپټ کې ایډ کولی شئ که تاسو پکې ایډ کول نه غواړئ نو هم پرېښودی شئ بیا به تاسو ډیپینډ کوي څونه ایکسپریمنټ کول غواړئ نو امره به تاسو د دغه چې دی لرنینګ به ښه کېږي ټیک شوه نیکسټ ویډیو کې به وګورو چې په دې کې څه فیلډ پاتې خو نه دی که څه فیلډ پاتې هغه به ورته ایډ کړو او دا کم پیشنټ دا ټیبل چې دی بیا ډیټابیس کې سیوینګ کوو هغه کار به د دې وکړو نیکسټ